مغل پدار کی بیا به بل شیرشاه پیدا شي دا به بل دشمن مردا کی بیا به بل نجیب پیدا شي دا به څنګه څوک سنسار کی بیا به بل امان پیدا شي وخت به بل غازی تیار کی دغه وینه دی بهیږي دغه وینه دی بهیږي پښتنو بس به نزي لیونو بس به نزي د دی ویني د مستۍ نه د دی ویني د شوخۍ نه د دی ویني د سرخۍ نه بل کاروان به پیدا کیږي بل حیران به پیدا کیږي بل کاروان به پیدا کیږي بل حیران به پیدا کیږي د کوکنار ماتم به نه کوي د چینار ماتم به نه کوي د اوخ کو سترګو د خمار ماتم به نه کوي د کوکنار بدل به اخلي د چینار بدل به اخلي د اوخ کو سترګو د خمار بدل به اخلي د دې سری ویني د جوش نه د دې ویني د جوش نه د پلارو کې چې پیښو هم د دې ویني د جوش نه شاعري به پیدا کیږي بل غني به پیدا کیږي شاعری با پیدا کیږي بل غنی با پیدا کیږي پخوانه غنی به نوی لیونه غنی به نوی د حلوا دشمن به نوی د مولا دشمن به نوی د حلوا قصه به نه کوي د مولا قصه به نه کوي دا به نورې نغمې وایي بیا به سپورې نغمې وایي په نغمو کې به یې ور وي په نغمو کې به یې شور وي په نغمو کې به یې زور وي خو نغمې به د دهشت وي او نغمې به د وحشت وي د دې وینو د غیرت نه د غیرت چغې راخیږي او د دې غیرتي غږ سه د اجمل رباب ټنګېږي باباګان به را لړزېږي عالمان به را پاسېږي د خپل قام څه به ودرېږي د جندوز او مراخانه د روخان څلی جوړېږي د پښتون فکر لمبه شو نه د پښتون فکر لمبه شو سرې لمبې ترې نه بلیږي شاعران به یو ځای کېږي لیکوالان به راټولېږي د ساحل پتري کچکول د عباسین غاړې تلویږي پښتنو خیرات به غواړي د پښتو خیرات به غواړي دا زما د علم تنده دا زما د علم تنده د اظهار د پوهې پانګه راشه ټول پښتانه رنګ که د شاکر د مینې رنګه بیرته راشه اتلجان هیڅ جوړ نه کړل جنګه بیرته راشه اتلجان هیڅ جوړ نه کړل جنګه وز یاره در نظار شم ولې پرېوتې د شلنګه د صادق روخانه فکر د علم د غر نه دنګه یه د سوات منصور ملنګه روغاني غنم رنګه و تراب و ګل رنګ تا ته ویم غني غورځنګ دا زمان نړۍ ته اوري تا ته ویم غني غورځنګ دا زمان نړۍ ته اوري دا زمان نغمې ته اوري دا د هغه وینې غږ دی دا زما د مینې غږ دی دا د هغه وینې غږ دی دا په لارو کې چې توی شه په مردارو کې چې توی شوه اخرې باندې ویم د دې وینو د سیلاب نه انقلاب ته لار جوړېږي د دې وینو د سیلاب نه انقلاب ته لار جوړېږي پښتنو د انقلاب نه انقلاب ته لار جوړېږي د دې دومره لوی عذاب نه انقلاب ته لار جوړېږي د الله د لوی کتاب نه انقلاب ته لار جوړېږي د وختونو احتساب د ظلمونو د حساب د پښتون بچی نصاب له د قانون او د کتاب له به دا وخت په بیرته لن شي بل انسان به ته پیدا شي قهرمان به ته پیدا شي پهلوان به ته پیدا شي بل افغان به ته پیدا شي باچا خان به ته پیدا شي باچا خان به پیدا شي خو پلاس کې بے نیزه وي تشدد به فلسفه وي دا سړی به ډېر بدل وي دا سړی به عجیبه وي پښتنو بدل باخلي د پښتو بدل باخلي د سواد د خویاندو میاندو د سلګو بدل باخلي باجوړ کې شهیدان شو د سړو بدل باخلي د میدان د یتیمانو ګلالو بدل باخلي په کابل باندې چې وشوي د حملو بدل باخلي د وزیرو د میسودو د شملو بدل باخلي فکر مه کوئ یارانو د روجو بدل باخلي فکر مه کوئ یارانو د روجو بدل باخلي د وطن د ټولو ښکلو پښتنو بدل باخلي د قانون ګریوان به نیسي د قارون ګریوان به نیسي که پښتون داسې یو نه شو د پښتون ګریوان به نیسي بس یو څو ورځې دا نشه انتظار دی دا به